الأخو سعودية ده سعودية. وعليكم السلام، قولوا ده سلام. ألا ريا لك يا بيرا كارتك أمال بي كارتك بويش. الحمد لله نا دبي هم خدا طول مسافر دي الله تعالى بات ساتي خدا ده چه سعودية كي لك شانتي پیسی میں سے بچ کا ویسے لگا مطلب تو سیڈی راغا پکی نہیں الٹا پلٹا دسی راغا پکی نہیں او دوبئی کے خورو راغا سڑے با بچ کی کی چکم سڑے مطلب خپل کار تا کار ہوئی. وعلیکم السلام. یو جہان منن اللہ باباد لرا خوشحالم ټول رمانه ده که څنګه اوس بس صرف دا ده چې علي شتلې راغلې ده نو ډز او غپې جوړ کړی ده پوه شو یاره. بس الام و دي الام الام ته وساته مننه زړګه ژوندی اوسې. پوه دلته دا شی صحیح کار هم نه کوي پته نشته زه جاړم ولې جاړې لکه یا لکه څه چلته باندې او دا خو یاره دا خو ډېر وخت نه دا مر کړی دی بس مننه اشمه. او اشم دی خو ما څه په الو کې دی لکه او په الو دی مننه زړګا ژوندی اوسې. ټول روانه نظرګه موږ لایف راولو څوک شته هم نه چې زه لایف نه یمه بیا هر څوک ډېر دي اچ با کار دی والله مننه شمه ژوندی اوسې آباد اوسې خوشحاله اوسې بریالی اوسې. خا خا نو دا قصې دي. وعلیکم السلام زړه یار شیخ مننه درګه شیخ ژوندی اوسې او تیرې الا دا خو ټول وران کسان راغل بس یا مه خرابېږه مشکل شته کټ پشې مننه مننه زړګا ژوندی اوسې. هلکه دا خو ډېر زاړه ملګري رالی یار دا ګلونه چې رالېږي والله دا دوی خو دا خو ډېر وخت خوره کو یا هلکه تاسو چېرته غیب شو یا هلکه زه څه مړ خو نه ومه چې مړ ومه د خدای نیک بخت کله کله خو سلام را باندې اچوئ که نه دا خو د ته راشه ته هم ډېر ګلونه مننه شیخه وای ستن مې مننه پراته یو یار. وعلیکم السلام دماغ سوالت کار نه کوي که څه ټولو نه مننه درګاه ژوندي اوسې. پرانه تاسو چالو فورګه زیبا ګولې ته لایف شیر کو زیبا ګولا چی ته آها زیبا ګولا خوشتامو تاسو سی باغولا را والو صبر وکړه شکرام شکارا پاتې نه لای یا به راضی یا به ناراضی دې څه پاته نه لګیا کله کله بیخي غیب شي
عظيم أرضى عليه صدق. دوسو ايه ده شي شادي اللي قال لك وعليكم السلام شكرا لك يا لا تجعل في وشي هاي طولي كاردك